سلام سولې ته ښه راغلاست. د طالب مشر په خپل اختریز پیغام کې له خپلو جنګیالیو غوښتي چې د ملکیانو ساتنې ته د اختر په ورځو کې ځانګړې پاملرنه وکړي. بلخوا د طالبانو مشر د هغه څه له امله چې دی د سولې بهیر په هکله د امریکایي چارواکو ضد نقیز خبرې بولي، وایي چې دې خبرو د سولې خبرو اترو بهیر لږ شک سره مخامخ کړی دی. په همدې حال کې د ناټو سرمشي وایي امریکا او ناټو تر بل هر وخت زیات له طالبان سره د سولې یوې هوکړې ته نږدې شوي دي. ولسمشر رئی ماڼۍ د طالبانو د مشر اختریز پیغام جګړه او ویره بولي. پر همدې موضوع باندې د سولې نن شپې خبرونه کې بحث لرو. لومړی ریپورټ ګورو، وروسته بیا خپل بحث ته دوام ورکوو. لوی اختر په درشل کې د طالبانو مشر ملا هبت الله په دې حکله په یو پیغام کې امر کړی دی چې د اختر ورځو کې دې طالب جنګیالي د ملکیانو ساتنې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. هغه د سولې خبرو په تړاو د امریکایي چارواکو خبرې اترې ضد او نقیز بولي او وایي دې ډول خبرو دا بهیر له شک سره مخامخ کړی دی. د طالبانو د مشر د پیغام په یوې برخه کې راغلي اوس چې د سولې خبرې دوام لري، څرنګه چې موږ د سولې خبرې په جدیت سره مخته وړو، امریکا هم باید دا بهیر په رښتینې توګه مخته یوسي، سو د ستونزو د حل په برخه کې ګټور ګامونه پورته کړو او 18 کلن ناورین ته د پای ټکی کیږدو. هغه خپل دې اختریز پیغام کې د اختر په ورځو کې د اوربند په حکله څه نه دي ویلي، خو ټینګار کوي چې د اختر په ورځو کې جګړه ډیر ثواب لري. طالبان په داسې حال کې د ملکیانو په ساتنه ټینګار کوي چې د چهارشنبې په ورځ دې ډلې په کابل کې په یو پوځي څانګه برید وکړ چې ګڼو ملکیانو ته یې مرګ ژوبله واړوله. خو ولسمشرۍ ماڼۍ وایي د طالبانو د مشر اختریز پیغام د جګړې او ویرې پیغام دی او دا ډله د ورانیو او بېګناه وګړو د وژلو با دادن این پیام ها مردم افغانستان هرگز فریب این گروه را نمی خورند. ما امیدوار هستیم که بالاخره صلح در افغانستان تامین شود، اما با تاسف هر روز طالبا در هر گوشه کشور ما مردم افغانستان آسیب می رساند. په همدې حال کې د ناټو سرمنشي که څه هم له طالبانو سره د سولې هوکړې په هکله څه نه وایي، خو ټینګار کوي چې ناټو او امریکا له طالبانو سره تر بل هر وخت زیات د سولې هوکړې ته نږدې شوي دي. موږ د دې لپاره افغانستان ته ولاړو چې د هېواد ترهګرو ته یو خوندي پټنځای وو. تر ټولو مهمه دنده او موخه په افغانستان کې دا ده چې پرې نږدو د هېواد د ترهګر لپاره په خوندي ځای بدل شي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو او امریکایانو کاري ډلو د سولې هوکړه لیک د عملي کېدو پر میکانیزم سلا مشورې پیل کړي دي. بلخوا د طالبانو یو پلاوی ازبکستان ته تللی دی چې دې پلاوی مشري ملا برادر کوي. سرچینو او ویلي چې له طالبانو سره د خلیلزاد د خبرو له پای ته رسیدو وروسته به ازبکستان کې د افغانانو خپل منځي خبرې پیل شي. قدر من لیدون کو ریپورت مو ولید. پر همدې موضوع بحث لرو. له بحث څخه مخکې زو زموږ همکار زمریالی عباسین قطر کې دی چې همداشي بله موږ سره د سکایپ له لارې دی. له ده څخه به وپوښتو چې بالاخره په قطر کې څه روان دي او د سولې خبرو کې څومره پرمختګ شوی دی. عباسین سلام. تاسو لیدونکو ته ډېره مننه کوم. دا اوس زه له هغه ځایه راوګرځېدم چیرې چې طالب استازی د امریکا له یو شمېر استازو سره خبرې کوي. تاسو ته معلومات شته چې زلمی خلیلزاد په نوې ډیلي کې دی او دغه راست د طالب استازو مشر ملا عبدالغنی برادر هم ازبکستان ته رسېدلی دی. هغوی دواړه هلته له دغو دوو هېوادونو سره په جلا جلا توګه ګوري. خو څه چې دلته قطر کې د بحث وړ مسایل دي، هغه لا هم د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله ده. ما د طالب استازو د اوسنیو مذاکراتو پر اساس کې چې په خورا آرام ډول روان دي او له فضا داسې برېښېده چې ډېر موارد نه دي پاتې چې پر هغې دې د امریکا او طالب استازو ترمنځ توافق نه وي شوی. البته مسوده کې د پرمختگونه یادېږي، شیخ محمد عباس سانیزي سره به خبرې کولې، که څه هم هغه ماده نه شو چې موږ سره په دې هکله په ویډیوي ډول خبرې اترې وکړي او ویې ویل چې زموږ بیان مشخص دی او په عینې حالت کې ډېر علاقمند نه و چې په دې هکله ویډیوي خبرې وکړي. خو معلومات یې راکړل په خپلو خبرو کې ویلې چې دوی ډېر زیات خوشباوره دي چې په دې برخه کې به نهایي توافق ته نږدې شي او ما په عینې حالت کې د هغوی له نورو استازو سره هم خبرې اترې کولې. ځینو سرچینو هغه څه چې ډېره مهمه ده ورسره په خبرو کې مې پر ځینو مسایلو بحث درلوده. اته یوه خبره چې ډېره جالبه ده دا ده چې
دلته یوازې د امریکا او طالبانو ترمنځ په معاملو بحث نه بریکي. د دغه سرچینې په وینا چې د راتلونکي نظام جوړول، راتلونکي حکومتداري او دولتداري او ورته نور ډېر مسایل هم د امریکا او طالب استاو ترمنځ د بحث وړ موارد دي. زه د غرمنۍ پر مهال یا د غرمې ډوډۍ پر مهال هلته منتظر وم او بالاخره په یوه داسې فرصت کې چې وتوانېدم هلته د ښاغلي عباسستان اکسي په مشرۍ او بل لور ته د امریکایي لوري په استازیتوب باندې د کاترین مولی فی په نامه هغه امریکایي ډیپلوماټه ده چې د سویلي سودان لپاره د امریکا سفیره پاتې شوې ده. په عین حالت کې د افغانستان، سوریه او عراق په مسایلو کې هم مهم رول لوبولی دی او هغه څه چې د هغې په هکله بدیسته دي دا ده چې له عراقه په 2012 کال کې د ځواکونو د ویستلو په برخه کې هم د پام وړ رول لوبولی چې بیا هلته په امریکا کې سایل شوې هم ده. په دغو خبرو اترو کې له حالته داسې ښکارېدل چې ځینې موارد داسې دي چې هغه یوازې د امریکا او طالبانو ترمنځ د تضمین او د خروج مسایل په ځان کې نه رانغاړي. حتی بحثونه دې حالت ته هم رسیږي چې کله د دولتدارۍ او د افغانستان د نظام یا په هغې کې د طالبانو د شمولیت یا هم نورو اړخونو چې طالبانو پورې اړه لري تاوده بحثونه کېږي. خو فضا داسې ښیي چې لکه هغه ډول چې زلمی خلیلزاد هم ولاړ هند ته، موارد نهایي شوي غوندې ښکاري او ډېر کم موارد دي چې په دې هکله مستقیم عباس ستانکزي وویل چې کولی شو موږ د هغوی له قبله دا خبره وکړو. هغوی ویل چې پرمختګ د پام وړ شوی دی په دې برخه کې، خورا ډېر کم موارد دي چې لا یې هم دوی د وروستي توافق په توګه ورته پر هغې بحث او خبرې اترې کوي. دا اوس هم هلته خبرې اترې روانې دي، خو هغه څه چې طالب استازي پرې ټینګار کوي د خبرو بیا هم د پردې تر شا پاتې کېدل دي او دوی نه حاضرېږي چې د پردې تر په مخ ځینې خبرې اترې وکړي. موږ هم هڅه کوو دغه مسایل بیا هم له نږدې وڅارو. هغه څه چې په دغه وخت کې نسرینجان تر ټولو اساسي پوښتنه دا ده چې طالبان بالاخره د بین الافغاني مذاکراتو ته د څه لپاره آمادګي نیسي. په داسې حال کې چې په کابل کې په یو 15 کسیز پلاوي کار روان دی او تاسو معلومه ده چې هلته هغه مسایله تر ډېره حده ډېره روښانه نه ده چې دا کسان څوک دي، نهایي شو دا لیست که نه شو. خو په ټوله کې ځینې داسې موارد دي چې هغه د امریکا او طالب لوري ترمنځ وروستي تفاهم ډېرې روښانه نښې دي، خو موږ دې ته په تمه یو چې دا توافق نهایي شي. یو بله خبره هم باید یاده کړو چې داسې ښکاري چې توافق بدلته په دوحه کې نه بلکې تر ډېر اغلب ګمان یا په جرمني کې وشي او یا هم په بلجیم کې هلته دغه په اوسلو ښار کې وروستی توافق وشي. که څه هم دا وروستۍ خبره نه ده، خو هغه معلومات چې موږ لرو تر اوسه پورې همدغه ډول یو څه کاږي. نسر جان ډېره مننه، بسنه بیا به هم تا سره اړیکه ولرو. زموږ همکار زما ریالی عباسین و چې د ویل بیا هم د پردې تر شا توافقات ترسره کیږي او بیا هم دوی خبرګیرانو ته اجازه نه ورکول کیږي او له هیچا سره هم دغه جزئیات نه شریکیږي. دلته په استودیو کې هم راسره سیاسي چارو کارپوهان هریو وحیدالله غازی خیل او نادرشاه احمدزی دي. بس به له دوی سره ادامه ورکړو. ستړي مه شئ، استودیو ته په خیر راغلئ. غازی خیل صاحب، څه فکر کوئ چې تاسې د زموږ همکار زمري علي عباسین خبرې هم واورېدلې، څومره پرمختګ تر اوسه په دغه پروسه کې شوی او بیا هم څومره موافقانه پر مخ روانه ده؟ د طالبان خوشبیني هم ډیره ده لکه څنګه چې اوس اشاره ورته وکړه. بدون شکه پرمختګ ډیر زیات شوی دی، ولې نوی تشنج چې اوس په منطقه کې پیدا شو ممکن دا د خبرې کدا ادامه پیدا کړي، دا د خبرې لږ د سوري لاندې راولي. یعنی مخکې یو تشنج د هند او پاکستان ترمنځ پیدا شو چې یو هندي تروریست او کالبوشن یدف په نامه باندې هغه په بلوچستان کې ونیول شو، بیا نړیوالې آی سی جی محکمې هغه مجرم ثابت کړي، اعتراف هم وکړ، بیا هند غوښتل چې دا خلاص شي. هغه موضوعات اوس نوی چې د افغانستان د سولې پروسه ډیره پرمختللې ده، د منطقي هیوادونه چین، روس، امریکا خو نړیوال دغه دی پاور دی، هغوی هم پاکستان ټولو په دې کې همکاري کړې وه. اوس نوی دغه چې شروع شوی دی، هندوستان په کشمیر کې دغه شروع کړ، جنګ شروع کړ، پوځیان یې هلته واستول، اولته هغه ظلمونه شروع کړه. هغه مسلمانانو باندې غواړي د افغانستان دغه پروسه د سولې چې ده دا سبوتاش کړي، د پاکستان هغه توجه اخوا ته واړي یا دوی ناهیلي کړي او دا د سولې پروسه سبوتاش کړي. نو دا د افغانستان سره مرسته نه ده. او دلته خلکو فکر کاوه په افغانستان کې چې هند د افغانستان دوست دی ولې اوس دښمن دی، ځکه هغوی په افغانستان کې جنګ غواړي، دلته سوله نه غواړي. نو په کوم موارد کې به هند تاسو په نظر موافق نه وي له افغانستان سره دغه د سولې په پروسه کې؟ نو دوی خو پخوا نه داسې دغه موافق ځکه نه
چې دوی اول انتخاباتو ته ترجیح ورکوله، هند سولې ته ترجیح نه ورکوله. دوی غوښتنه هم دا وه چې اول دې په افغانستان کې انتخابات وشي، وروسته دې بیا سوله وشي. ځکه هغوی وایي چې طالبانو سره خو دوی پخوانۍ دښمني لري. کله چې طالبان دلته واکمن و، هغوی بوتان مات کړي دلته، او دوی خو بوتان د خپلو خدایانو په صفت باندې منلي دي. نو دوی له هغوی نه ویره لري. بل هغوی وایي که چېرته طالبان دلته حاکم شي، د پاکستان رول به زیات شي، او که امریکا له افغانستانه وځي، نو د دوی حضور دلته په هغه کې دی، ډار کې دی، او دوی له دې نه ویرېږي. نو ځکه دوی علاقمن نه دي چې په افغانستان کې سوله وي. دوی علاقمن دي چې دلته جنګ وي، د کشمیر جنګ دلته راوړي، پاکستان سره دلته ونښلي. دا نو زمونږ د حکومت زمونږ پورې اړه لري چې څنګه مونږ کولی شو. هند یو لوی اقتصادي هیواد دی، د هغوی اقتصادي مرستو افغانستان ضرورت لري، د پاکستان مرستو ضرورت لري، د ایران، د منطقې نه دا چې دلته جنګونه وشي او دلته نور هیوادونه راشي، دلته خپلې ډلې ټپلې پیاوړي کړي. اوس طالبان ډېر خوش دي، پاکستان لپاره باید هند کله لاس ورکوو، څومره مونږ د اندېښنې وړ مساله ده، لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه، ډېر پیاوړی اقتصادي هیواد دی، هر ډول اړیکې ورسره کوي. چې هند سره مونږ سرحد نه لرو، هند کافر دی، مونږ مسلمانی، نه په کلتوري لحاظ، نه په مذهبي لحاظ ورسره غنې لرو. دغوی نه مونږ نه متضرره کیږو، کالته هر څه کیږي، مونږ باندې کوم تاثیر نه لري. ولې پاکستان سره خو مونږ 2400 کیلومتره سرحد لرو، یو خلک، یو ژبه لرو، هلته زمونږ مهاجرین دي. نو که دوی سره مونږ روابط خرابو، ایران سره خرابو، نو منځنۍ اسیا سره خرابو، نو بیا په مونږ باندې ډېر منفي تاثیر کوي. ځکه دا اوس زمونږ صادرات واردات اول پاکستان، بیا دویم هندوستان ته دي. نو ډېر خلک هم هلته اوسېږي، ډېر خلک هم تداوي دپاره پاکستان ته ځي. نو زه فکر کوم مونږ باید دواړو سره اړیکې خرابې نه کړو، دواړو سره بیلانس ساتو. ولې که داسې دوستي مونږ کوو چې هند سره دوستي کوو، پاکستان سره دښمني، یا پاکستان سره دوستي کوو، هند سره دښمني، دا بیا د افغانستان په ګټه باندې نه ده. باید په سیاست کې مونږ بیلانس ولرو. اوس خو شهباز اشرف خان خپله پاکستان کې د پارلمان، پاکستان په پارلمان کې دا خبره وکړه چې دوی ته د کشمیر په بدل کې، یعنی د هندوستان سره غواړي د افغانستان سولې په روابطو کې، یا د سولې په ټینګښت په خبرو کې د مرستې په لړ کې یوه معامله وکړي. بلې، هغه دوی هڅه کوي چې د افغانستان او هند اړیکې سره ترینګلی شي. بلې، دا ګوره، دا د هغوی اخو د نواز شریف ورور دی، د هغوی نظر. ولې اوس د پی ټی آی حکومت دی، او د پی ټی آی حکومت خو چې د عمران خان په راس کې دی، هغوی خو ډېره هڅې کړي دي، او د افغانستان حکومت، حتی د امریکا خاص استازی ښاغلي خلیزاد، له هغوی نه ډېره مننه او ستاینه کړې ده چې طالبان یې حاضر کړو. د دوی همکاري وه چې دا د سولې پروسه دومره په مخ باندې روانه ده. نو زه فکر کوم په دغسې وخت کې دغسې یعنی اوس خو دوی منله چې د سولې پروسه، یا سوله د دوی په ګراوګان کې ده، چې وی ویل د کشمیر په بدل کې دوی د سولې په پروسه کې رښتینی همکاري کوي. ګوره، دا د هغوی د حکومت نظر و. کله چې د هغوی ویل چې کله زموږ حکومت و، موږ دا د هند او د افغانستان مسله سره تړلې غوټه ساتلې وه. ولې اوس چې عمران خان حکومت راغله، دوی غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، او دا د ټرمپ سره ځینې خبرې کړي دي، معاملې کړي، دا د هغوی هغه و. کنه موږ ته خو سوله پکار ده، موږ ته د سولې ضرورت دی، ځکه هره ورځ موږ ته 200-300 کسان تلفات موږ ورکوو. نو موږ چې هر څوک په سولې په پروسه کې له موږ سره همکاري کوي، که هغه پاکستان دی، که روسیه ده، که چین دی، موږ باید مننه وکړو. خو موږ باید دې ته اجازه ورنکړو چې موږ د تقابل په مرکز باندې بدل شو. دلته ایران او امریکا و جنګیږي، دلته پاکستان او هند و جنګیږي، داسې باید ونه شي. دلته باید سیاست کې باید بیلانس ولرو موږ. یعنې اوس به خلیزات وکولای شي چې دوی قانع کړي شي، دوی ګټې دلته خوندي دي، او دغه بیلانس بل اخر توازن وساتي. کله چې دوی کشمیر ته سرتیری واستول، ولته دغه شروع کړ، خلیزات فورا له قطر نه لاړه ډیلی ته، او دوی ته دا خبرې وکړې له خارجه وزیر ته چې دا ستاسو په ګټه باندې نه ده، او تاسو د سولې پروسه زیانمنوي کدا کار وکړي. ځکه پاکستان تر اوسه پورې همکاري کوي، او که تاسو دلته مصروف کوي، نو هغه بیا توجه اړي. او د پاکستان خارجه وزیر هم دینه مخکې ویلو، که چیرته امریکا خپله توجه واړي، یا نور د منطقې هیوادونه څه دغه وکړي، نو د افغانستان سوله زیانمنولی شي. په داسې حال کې چې طالبان هم وایي، خلیزاد هم وایي چې تقریبا 80-90% دوی موافقې ته تقریبا رسیدلي دي، او ډېر زر ده چې په اگست میاشت کې دوی موافقه لاسلیک هم کړي. بله، ډېر مننه غزوزه، بیا هم تاسو ته راګرځو. ښاغلی احمد زی، لکه څنګه چې زموږ همکار زمریالی بسین اشاره وکړه، وایي چې تر اوسه هم په قطر کې یو توافق ته نږدې شوي دي. طالبان هم په دې اړه ډېر خوشبینه دي، او دوی ډېر تر اوسه بحث د بهرني ځواکونو پر وتلو پر مهال ویش، او یا هم اوربند، یا هغه څلور موارد چې دوی مخکې اشاره ورته کړې وه، ډېر تمرکز نه پکې، بلکې دوی د راتلونکي نظام په جوړېدو، او داسې طالبان څه ډول په دغه نظام کې داخل اوسي، په دې باندې بحث او خبرې روان دي. څومره د افغانستان لپاره د اندېښنې وړ مسئله ده چې خپله حکومت په دغه خبرو کې حضور نه لري، او دوی د پردې تر شا د راتلونکي نظام په اړه بحث او خبرې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. از هم اولتر سلام و احترامات خوش از طریق تلویزیون محترم آریانا نیوز به همه شهروندان عزیز محترم در داخل و خارج، و دوستان دوست عزیز در میز، و کارمندان تلویزیون محترم آریانا تقدیم می دارم. درود فراوان به تمام شهدای افغانستان می فرستیم، و برای زخمی هایشان شفای عاجل از بارگاه عزت متعال خواهان هستیم. موضوعی که ما و شما همیشه در این میز تحقیق کردیم، استپ با استپ پیش رفتیم. در پروسه صلح
صحبت کردیم به مو شکل هم برنامه هم ستیپ با ستیپ پیش رفتن در دوها ما شما شاهد به اصطلاح لایف زنده می برنامه هستیم مشکل در دوها حل شده تا تاریخ 12 و 13 خلیلزاد بعد از هند که برگشت میکنه یک سفر شاید آمریکا هم نره با مقامات آمریکایی در کشور هند دیدار کنه و دوباره میای افغانستان از افغانستان میره دوها بین تاریخ 12 و 13 آگوست هم قراردادی که سوده صورت گرفته در 14 ماده او امضا میشه دیگه مشکل نه طالبان ایجاد میکنه و نه هم دیگران نمیتونم که ایجاد کنه ما اون موضوع یعنی بعضی ای که پیشتر شما فرمودید که چرا یک تعداد از داخل دیالوگ موضوعات بیرون به اصطلاح چیز نمیکنه بیرون سپلاشنگ نمیکنه تیت نمیکنه او به خاطر از این است که علت از این است که باز هم من میگم که سکیور یا همی سکرت نگه داشتن همی دیالوگ به نفع مردم افغانستان است در اینجا نظام طالبانی نمیاد در اینجا جمهوریت حفظ میشه امو دموکراسی که گفته او است حقوق طالبان مثل دیگه سایر تنظیم ها جمعیت و وحدت و بالا و بتر دیگه که در اینجا است حزب اسلامی و یا مثل از اینیا در یک روند منظم مد نظر گرفته میشه فقط حقوق طالبان به خاطر بیشتر نه که در بگی در نظام او بر روی انتخابات هر کس که رای گرفت اگر طالب هم رای بگیره میتونه که در یک جای ولسوال شوه والی شوه اگر دیگه تنظیمی شان بگیره دیگه شان بگیره دیگه او به او یعنی لټاکنو مخکی سوله رتنوم کې دا بله. چې طالبان کاملا هم راشی پټاکنو ما پیشتر گفتم که در اگست دیگه اون در اگست چند روز بعد از دیگه تاریخ 13 و 14 که پروتکل امضا میشه بعد از روی مسائل صحبت میشه که امو 300 نفر را که اینا آیسا آیسا از افغانستان رفتن موضوع سر انتقال 6000 نفر دیگه ایالات متحده آمریکا میشه و این به معنی از این نیست که طالبان گفته باشه که آمریکایی‌ها افغانستان رها کنه چون یکی از مواداتش در اون جمعی است که آمریکا باید افغانستان رها نکنه خود طالبایی را گفته افغانستان باید رها نکنه چون که اونا میخواین که در ادغام مجددی که وقتی اونا داخل میشن با یک بودجه بزرگ مالی ایالات متحده آمریکا که از کانگرس تقریبا 5 سال قبل پاس شده بود اما با اساس حکومت دو سره آقای غنی و عبدالله نتیجه نداد و او پول برای از یا به اصطلاح برای ادغام مجدد که به چین و طالبا به اصطلاح در ادغام مجدد به کدام نویت سهم بگیره در افغانستان او پول بلاک شده بود دیگر روی از اون مسائل موضوع برآمدن ایالات متحده آمریکا در اونجا بحث نشده این که بعضی مردم از اونجا صحبت میکنه یا حتی با شمول مشاهین میگه که از سخنگویشان است اون موضوعات است که او برای از او گفته میشه که چی باید بگی خود شاهین در داخل مذاکرات حضور نداره یعنی حق هم حق چه چی دنه نتیریگی لدوی زقه دودی ویان نه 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 حضور نداره من بیخی از مذاکرات آگاه هستم خبر هستم که من میگم من موضوع رفتن آقای خلیلزاد به هند عین واقعی است که وقت حکمتیار صاحب اینجا می آمد بسیار ابزار داخلی که هر کشور اینجا ابزار داخلی داره پاکستانی ها داشت و این ایرانی ها داره و این هندی ها داشت بعضی از ابزار داخلی که تشویش برش خلق شده بود چون آقای حکمتیار در سالهای قبل در کشمیر مداخله میکرد و حرف میزد افراد میفرستید اونا روی همین دلیل میگفتن که در آینده بازی تو نشه که از مسند دولت افغانستان یک پرابلم ایجاد نشه چرا که هند یگانه کشوری است که کمک های عظیم هند که فیزیکال ما شما با چشم خود میبینیم ما دی نمیتونیم که ما بگویم که نه والا نیست ما با چشم خود میبینیم و انقدر کمک را که بعد از ایالات متحده آمریکا در افغانستان کرده کشور هند است آلمان نکرده انگلیس نکرده فرانسه نکرده دوم هند است سوم ژاپن است ما بعدش این کشورهای دیگه است دیگه شما پارلمان ببینید شما بندهای برق ببینید و فعلا قراردادهایی که سر بندهای برق داره یعنی روی مو دلیل است که هند نگرانی نداره هند یک تعداد ابزار داخلی که در اینجا است که به اصطلاح دبل کراس ما الان نمیگم دبل کراس جاسوسی پاکستان هستن برای هند گزارش های غلط میده دیگه میده اینا رو وارخطا میسازه روی همون دلیل آقای خلیلزاد رفته
که امی ذهنیت هند مثل که او دفعه بود بگوید که طالبان دیگه خطر نیست، طالبان در کشمیر سهم هم نمیگیرن. او گروه هایی که پاکستانی ها مجبور میشه او تروریست هایی که تربیه کردن در هر یک بیگانه که در کشور دیگه میجنگه خلاف از اینکه اردو قوای مسلح ما در جریان باشه او تروریست گفته میشه، ما بخوایم نخوایم. روی همین دلیل اونمو افراد و ابزار که از اینجا به اصطلاح پس دوباره جدا میشه از حرکات طالبا یا پاکستانی ها اونجا برشان جای دادن دیگه، مدت 18 سال ما شما دیدیم اونا را نمیتونه یک کار باید بکنه که اونا را در کشمیر بجنگانه. روی همون دلیل است که آقای خلیزاد اونجا صحبت میکنه که خب بیا شمیر باورونو پر دیدی چه پاکستان کاغلی خلیلزاد ارکڑی چه په هندانی فشار آوری د کشمیر په مسئله کې هیڅ وخی گپ را ما نه میپم، یعنی دا واقعیت نه دی؟ نه ما ببینید چرا نه میپم، پاکستان و پاکستان نیست که 18 سال پیش بود. پاکستان حیثیت بین المللی خود تا خط سرخ رسیده، تا خط سرخ به حد رسیده که استپ بای استپ کمک‌ها استاپ شد. حتی بانک جهانی که وقت قرضه را میته دیگه نمیته، وقتی که پس دوباره با ترامپ یک دیدن کرد یک فیصدی 10% را پس گفت که اجازه بتین اوران با تکتانه 10% افزود، یعنی بعد بعد بدترش توبه میگه دیگه. او پاکستان دیگه نه با دیپلماسی، اول شما ببینین هندی ها با تفاهم جامعه عرب آمدن کشمیر داخل شدن، گفت که کشمیر بهارت است، این دیگه مربوط ماست. شما دیدین که حکومت پاکستان با بسیار دلسترویی یک به اصطلاح ادعای خود و کنفرانس اسلامی پیشنهاد کرد، اونا را جواب رد دادن که پذیرفته نمیشه. او پاکستان نیست که دیگه ما شما به امید باشیم که او پاکستان دیگه دیپلماسیش چه کس میبینه. یک تعداد دوستای ما ایتو میگه که آمریکا از پاکستان دور نمیشه، میگه نه آمریکایی ها میگن که پاکستان مطرح سر صلح. نه خیر، او میفهمید دیپلماسی آمریکا را که کسی کار کرده باشه در وزارت امور خارجه آمریکا او بلد باشه، او میفهمه آمریکایی ها به هر لحظه نشان میده در افغانستان انسان کشته میشه، در عربستان آدم ترور میشد، انسان کشته میشد، تمام افراد اسناد جمع آوری میشد مربوط پاکستان بود. این که آمریکایی ها تصویر میده که میگه صلح افغانستان به پاکستان تعلق داره به معنی از اینکه تو تروریست میفرستی، یعنی اینجا صلح را بر هم میزنی. یعنی این استپ بای استپ آمریکایی ها پیش رفتن بسیار منظم به خط سوله، یعنی تاسو وایئ چې د افغانستان سولې پروسه پاکستان پورې تړاو نه لري، بلکې ذهنیت دا چې امریکا پورې تړاو لري. کاملا یعنی پاکستانی ها در سطح بین المللی دیگه در حالت او پاکستان نیست که ما شما قبل بگیم، و هندوستان یکی از متحدین کشورهای عرب و کشور ایالات متحده آمریکا است. شما در دو هفته آینده خود ببینین که ایندی ها خودشان میگه که بسیار مسائل را افشا خواهد کرد که یک بخش از طالبان ایندی ها در زمان که اینجا حاکمیت داشت رابط داشت. بله این مسائل بسیار مهمه. کاغلی غزی خیل استاسی نظر پسدی کاغلی احمدی به چه دلته یو شمیر کړی دی چې غوړي ذهنیتونه مخشوش کړي یا هم په هند باندې تور لګوي، پاکستان هم هند تورن کړی دی چې غوړي د افغانستان د سولې پروسه ګډوډه کړي، آیا هم تاسې د افغانا هغه استخبارات چې کاغلی احمدی ورته اشاره وکړه په افغانستان کې شتون لري دوی دغه ذهنیت ګډوډوي؟ بدون شک زه دوی سره موافق یم چې دلته د هر چا خلک شته، د پاکستان خلک شته، د هند خلک شته، خو دواړه هر هیواد جاسوس شته. بالکل دواړه هیوادونه له یو بل نه تشویش لري. فرضاً د هند تشویش له طالبانو نه دی، له سولې نه دی، په افغانستان کې د پاکستان تشویش له هند زیات حضور نه دی. فرضاً د پاکستان دغه دا ده چې هند په ننګرهار کې کنسلګری ولې لري، ځکه ډایرکټ فلایټ خو نشته دی هلته، دوی څه کوي؟ کنسلګری تر څنګ څو نږدې نور دفترونه هم لري، کیدای شي ښه نور دفتر هم لري. په قندار کې څه کوي؟ د هغوی تشویش دا دی. او پاکستان وایي چې دوی ټي ټي پي حمایه کوي، دوی بلوچان حمایه کوي دلته، او زموږ په ضد باندې جنګوي. نو دلته د افغانستان د حکومت پالیسی باید دا وي چې دوی مستقل پاتې شي، نه د افغانستان خبره د پاکستان په ضد استعمال شي، نه د هندوستان په ضد استعمال شي، نه دوی دا د کشمیر جنگ دلته راوړي. ځکه موږ یو غریب هیواد یو، د دواړو مرستو ته ضرورت لرو. هند یو لوی اقتصادي هیواد دی، موږ مرستو ته ضرورت لرو، او د پاکستان د رول نه پرته په افغانستان کې سوله ثبات امکان نه لري چې دلته راشي. نو دلته اوس خبره داره چې دا دوه هیوادونه خوانی دښمنی سره لري، او دوی باید دلته موږ باید اجازه ورنکړو چې هند خپل دښمنی په افغانستان کې وپالي. بله مسله دا ده چې هند هم داسې ډېر نږدې دوست زموږ دی چې د خدای دپاره موږ سره دا مرستې کوي، هر څه چې دوی کوي د خپلو ګټو لپاره کوي. ګورئ دوی اوس ویلي موږ د چابهار بندر جوړو، 500 میلیونه سرمایهګذاري کوو، 100 میلیونه تر اوسه پورې ونه کړله، او نه چابهار موږ ته دونه مفید دی لکه څونه چې د کراچۍ بندر دی، نه موږ ته نږدې دی، نه زموږ نفوس خواته پروت دی.
نو منګ وایو چې منګ باید چا قرباني نشو د هند قرباني نشو ل پاکستان پرته منګ دلته د ایران پرته د منځنی اسیا پرته منګ جون نشو کولای کله د منځنی اسیا تیل منګ څوک څوک د کای د ایران رانه شي څوک منګ د منځنی اسیا د شمال تیل انتقال کو هرات غرب ته یا کله پاکستان د خوراکي مواد د ورځي وسونه تر زرو لارې راشي منګ باید په دسی سټیج کې وس نه یو چې منګ تورونه ولګو منګ باید د مرستي غوښتنه ل خلکو نو کو منګ د پاکستان چې کوم مرسته اوس کړی دا کوم مرسته چې اوس پاکستان کړی چین کړی روس کړی دا دا باید منګ وستا یو کچیر ته منګ دا وای چې شوروي اتحاد سره منګ جنگ کړی 2 میلیونه شهیدان مر کړی منګ باید تاوان ته وخده څه فکر کوم بیا موږ په بل روان یو اوس د دې وخت چې منګ باید سولې ته ضرورت لرو او د سولې کې دغه هیوادونه لکه چین ایران روس پاکستان دا ډیر زیات مهم رول لري امریکا پکې ډیر زیات مهم رول لري امریکا ونه شو کولای چې بغیر له پاکستان راشي دلته وستا سودا د خغلی خلیزادو ګوري په خاصوم رزدو د روسي او پاکستان ولې کله چې په دغه نوی دند د حکومت روس پاکستان سره څومره اړیکې کړلې څومره د پاکستان نه مننه کوي په خپل ټویټونو کې څومره تری خوشاله ده نو دا خبره ده چې هند اوس دلته کم رول دا اوس په دې وخت کې چې دغه کار کیږي په کشمیر کې بدون شک چې دا د سولې پروسه دلته زیانمنوي او دا زمونږ په زیان باندې ده نو که څوک زمونږ دوستان وي هغه باید په دې وخت کې مرسته وکړي او دغه کمی اعلامی او کم رول چې امریکا ادا کوي د طالبانو سره دا تم پړاو دی یا افغان ډیالوګ چې کمی خبرې ورسره راتلونکي کې افغانان سره کې د دې باید حمایت وشي مګر که دغه سي جنجالونه جوړیږي خلک ناراضه کیږي پاکستان فرضاً الته مصرفې له افغانستان نه اړي څه فکر کوم دا موږ سره دښمنی ده ډیره مننه غازی خیل صاحب ښاغلی احمد صاحب ستاسې نظر په دې اړه څه دی چې بالاخره کوم موارد دي چې د سولې په پروسه کې لا تر اوسه په نظر کې نه دي نیول شوي یا کومه تشه او خلا ده چې بالاخره دغه پروسه نتیجه ورکړي ډېرې باورونه پر دې باندې دي چې امریکا ډېر یو ډول له خودخواهي څخه کار اخلي چې دغه پروسه نتیجه نه ورکوي نه امریکا از خودخواهی استفاده نمیکنه شما ببینید بسیار کتاب ها تحریر شده بسیار مسائل رئیس جمهورهای قبلی افشا شده حتی یکی از دیپلمات های ایالات متحده آمریکا گفته که ما به خاطر از اینکه افغانستان قوت منطقه شود حداقل به پای خود ساخته شود با آقای کرزی صحبت های بسیار خصوصی یعنی تاپ سیکرت را داشتیم هر کشور بزرگ با کشور را که میخواد بالا بره حرف خاص داره میگه او حرف دوباره دو ساعت بعد وزارت خارجه پاکستان به ما را در جریان میگذاشت یا فرض مثال امی فیلن که امی رئیس جمهور است به می شکل است بالای از اینا اصلا اعتماد خود از دست دادن که کسای لیدرشپ را که شما میگین اینا که هر چی کنی میگه پاکستان زمون دی اجرات کرده اون دیوانگی که دارن اینا هر چیز را که تزوا شریک میسازه ایالات متحده آمریکا با جامعه عرب و با یک تعداد کشورهای منطقه به شمول آسیای میانه در افغانستان روی یک استراتژی بزرگ کار کردن و او استراتژی را پیاده میسازن ولو اگر امو تو که به عمران خان گفت که اگر 10 میلیون نفر چی شد او هدفش افغانستان نبود او هدفش پاکستان بود گفت برای من هیچ ارزش نداره او میتونه ایتونه است که ما شما دیدیم که یک کشور را که یعنی در افغانستان جګړه لا پاکستان څخه ګټله 40 میلیونه وګړي وی حالت وجل کی خب هدفش پاکستان بود هدفش افغانستان نبود دیپلوماسی ایالات متحده آمریکا می رقم است میگه در تو را میگم دیوار تو بشنو اینمی علی هندوستان آمد دین روز نه پریروز تمام قطعات خود در کشمیر آورد نه جامعه عرب حرف پاکستان دیگه قبول میکنه به هر در میدوه او چهار تا مداریش هم که در پارلمان خیست به خاطر کمپاین خود شما دیدین عمران خان چی گفت جنگ کنم نمیتونم زورم نمیرسه این اقتصاد او ما پیشتر گفتم او دیپلماسی او سیستم پاکستان رفت بهتر است که در اینمی حالت خود اگر حفظ میکنه در غیر از بسیار چیزای دیگر از دست خواهد داد شما شاید خود بودین که بسیار چیزا رو پاکستان از دست میته یعنی ولی یعنی کریکتین هم کردی د سولې پروسه کې ونګړي ډیر څه بلاله ببینن او پیشتر چی گفتم میتونید که او ما برای زو کزاری کنه او مجبور از دیگه مجبور دی فهمیدی هر حزب لکه څنګه چې امریکا وی وز د پی زاین لري او ار دی چې سولې وکړي هم دا پاکستان مجبور است اره شما شاهد باشین که ایره میفهمه که یکی از قراردادایی را که طالبان کرده پنج پایگاه را در افغانستان قبول کردن ما را گفته صلح ما تامین شو کل چیز ما تامین شو پنج پایگاه هم دا چې امریکا فشارونه پرې راوستي او یو شی مرسی پرې بده نه امریکا تنها فشار نه آورد امریکا کشور به اصطلاح فکت بزرگ سرمایه‌داری است جامعه عرب سرمایه‌داریش است بخشای از اروپا به حرفش است تمام از اونها اینمی مشکل برش ایجاد کرد شما تا او رو دیدین انگلیس ها طرفدار لندن چیز بود ایران بود با تغییر صدر اعظم محور تغییر کرد رفت دوباره در پالی اروپا و آمریکا قرار گرفت دیگه ای توی نیست که پاکستان ناچار است بعد پیشتر گفتم برای پاکستان بهترین راه همی است
که بهتر است که دیگه همین مداخله خود یک ها یک به شمول مهره های خود از افغانستان برچینه وایری که ذره وا به افغانستان هم به درد نمیخوره اون مردم او را خدا کنه که در کشمیر می جنگانه هر جا می جنگانه او تروریست است او باز کارش در اونجا مشکلش حل میشه مهمی است که در پروسه صلح و در پروسه مسائل امنیت افغانستان طبق برنامه استراتژیکی که پاکستان و افغانستان اجرا کرده باید عمل کنه دیر من احمد زسیب بسی خیلی سیبلت از خم دیر من ارزمان بنان و قدر من الدون کتر لندی دم رستاد سولی خبرمانه به هم دوام داریم خبرونه دوام ته ښه راغلاست ډېر قدرمنیدونکو لکه څرنګه چې د طالب مشر په خپل اختریز پیغام کې ویلي دي چې له خپلو جنګیالیو غوښتي چې د ملکیانو ژوند ساتنې ته پاملرنه وکړي او د اختر په ورځو کې ځانګړې پاملرنه دي مسالې ته وکړي که څه هم دوی تل دغه ژمنې کړي خو بیا یې هم بریدونه ترسره کړي او خلک یې پر ځان باندې بې باوره کړي او په خپلو ژمنو باندې هېڅکله هم نه دي ولاړ دا چې اوس څومره پرمختګ د سولې په پروسه کې کیدونکی دی او بالاخره دوی به بیا هم په خپلو ژمنو باندې څومره ودرېږي او خلک به څومره د خلکو باور نور هم پر ځان باندې زیات کړي دا دوی ته ورته نور هغه پوتین دي چې د ولسي جرګې پخوانی غړی نظیر احمد احمدزی چې همدا شېبه له موږ سره په استودیو کې دی ځواب ورته احمدزی صاحب ستړي مشي سیدو په خیر احمد صاحب د سولې پروسه کې پرمختګونه د ملا هیبت الله اختریز پیغام دی چې ویلی دی ډېر پرمختګونه شوي دي اوس څه فکر کوئ چې آیا د سولې بهیر پرمخ روان دی او که نه یو ستونزمن حالت سره مخ شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم تاسو اوریدونکو ته سلامونه ونه کړئ هیلي اول خو دغه پیښې موږ په کلکو ټکو وغندو ځکه د انتحاري عملې په کابل کې او همداسې هم جوار نورو ولایتونو کې ځکه د صلح لپاره ټول ملت تږی وو او د صلح د ټول ملت غوښتنه وه نو دغه علایم چې موږ ګورو نو هغه څه چې موږ هیلې وې هغه هیلې امیدونه دي موږ تاسو ډېر متضرره کړل دغه رقم ته حادثو ځکه د صلحې ځان ته یو معیار وي یو سیستم وي هغه سیستم باندې صلح چې کوم افغانان غواړي او برعکس اوس کومې فیصلې دي دوها موږ اورو یا د حکومت هغه برنامې چې دوی دا تعهد کوو چې دوه هفتو کې نه نه په دولت کې دولتي صلح د دې لپاره حیات هم ورکسو خلیلزاد چې راغی دلته یې بیخي داسې یو نوی پکچر پرېښود چې بیخي لنډ وخت کې به تاسو د صلحې خبرې یا زیرې واورئ نو موږ دغه حالات چې وینو یعنې واقعا ټول ملت د دواړو خواو ته نه اول حکومت هغه څوک چې په صلحه باندې پوهېږي د صلحې لپاره اراده لري هغه دوی لیست کې نه نیسي داسې کسان لیږي چې هغه صلحې ته ورنږدې هم نه دي نه دلته د ده بچی درد اغېزناکه څیرې نه دي چې طالبانو سره وګوري او خپل دریځونه سره افغانستان اول اسلامي بیا قومي اغلري متشکل اقوامونه د جرګو کور ده د سولې لپاره باید د جهاد علماء اوسېږي چې هغه په آیات حدیث جانب مقابل سره پاسو کی او یا قومي مشران اوسېږي چې هغه مرکې جرګي کړي دوی ته قناعت ورکړي یا هغه متضررین چې په دغه انتحاریانو کې هغه کې دوی په امینونه لاس ورکړي دي چې هغوی ورسره کېنیستي خپل زړه درد ورسره شریکي چې موږ زه مسلمان او ته مسلمان ما په څه باندې